فریاد وکوی و مظلوم حسین متمیانو علمدار ته مولا څو خبرې مدلې کې وکړي علمدار کت جنگ پر روان وی بیا د نبی آیا علمدار په یو شرط به ما سچیت وی وی خبرې زه منات بل کوي ته مخی سروی مازدگار ساکینه جوړی مخی سروی مازدگار ساکینه جوړی یا علم دور جنگ بساره نکوی ته تو نگران ساکینه د عالم دوره کلی داشی ساکینه زخمی کلی ته کربلا بټوله ویني وی قسم ده کربلا بټوله ویني وی قسم ده اکو مو خود د بیمار ګمړ کوي ته و سکینه خو ما بیا کربلا ته یا بیا علم دار جنگ ته پرېږدوي ته یا سکینه چوک جوړوي برداشت به نکوم سکینه چوک جوړوي برداشت به نکوم اور لمبي زخمی زړه بلاوي ته وړي منډي به کوي مجلسي ته سوی خاک به کمینه نه کوي ته ورور زنګویه بینیولي وي ظالم سه ورور زنګویه بینیولي وي ظالم سره یا غاګ به دلمویلي جوړوي ته یا سدریب خو لمدور ته داسې سوال که سکینه پوره په کابر ته راځي ته